والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني مثل سلسلة الجرس وهو أشده علي فيبصم عني وقد رأيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأي ما يقول. قالت عائشة ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في يوم شديد البرد فيبصم عنه إن جبينه ليتفسد عرقه. نادم حديث الحمد لله وصلور مباحث و تخیال لرے پر حدیث شریف اول بحث دا رجال و دا سند دا حدیث شریف دیم بحث دا الفاظ و مفردو دا معنا دا شرح دا حدیث شریف درم سوالات و جوابات کی چاغیبان مزید وضاحت دا حدیث شریف رازی او سلورم تطبیق دا حدیث دا باب سر ترجمه سر او دا آیات سر مناسبت سره ترجمه سره. خلوم به خبره د سندونو د نمونه اثر یو مختصر په لاره کې راغلی، خدا ته یو طریقه خیمه نو به ورستو سندونو ته اجت نه نشان. عبد الله بن یوسف التنیسی لیکنه دا 213 هجری کې وفات شوی دی، د مصر عالم او د امام بخاری په هم راویانو کې دی داخل. امام مالک سے نوم تا حدیث رانا سے یوسف پخپلوی حسین تا حسین و جمیل تا عبرانی لفظ یوسف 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 عبرانیان ورطا جوزف وی انگریزی کی نمونه جوزف نا معرب دا یوسف تا لکه عیسیٰ علیہ السلام تا غی یسوع وی عربو کی ورطا عیسیٰ وی نا غی جوزف وی یوسف معنی حسین و جمیل اوم دا قشن. عبداللہ بن یوسف دا اهم راوی دا معطا امام مالک دا امام مالک سے دا امام بخاری اکثر اعتماد دا دفع روایات و دا امام مالک سے دنا قانبینا عبداللہ بن یوسف و محمد بن مسلم دیم دی امام مالک سے امام الائمہ درینوی ہجری کے پیدا ہے او یو سنہ او یا ہجری کی وفات دخپل استاذ خوات نافع مولا بن عمر سرخخت او ددن شاعت ابراہیم دا حضور مبارک زوی خخت پا جنت البقی کی دی شیخ دا ائمہ دے او دا بادشاہ نیلی فقہا دا شاگردان دی معلوم فقہاو کے زمون محمد بن حسن شیبانی دری کالے اور سر عمر تیر کرے، شافعی سے یزید بن ہارون اوزاعی او زمون امام ابو حنیفہ ددن ازدکری دی وغد ددن ازدکری دیتا روایت الاقران بعضهم عن بعضهم وی امام ابو حنیفہ تی مشر دے دیار لسکال وچیر دا مجلس کے بناسو دیر متواضع لکا دا شاگرد بشان دی امام دی دا مدینی منوری پیداشی ملتا دی وفات ملتا طول سندونا دریابونا طول پا دم لاغی گی طولو کتابونا دا حادیثو کی دا دنم دی نور امامانو نرازی دی کم رازی نادر. امام مالک سے امام المحدثین دی او امام الفقہام دی پنجشپک بادشاہ نے شاگردان دی منصور موسی الہادی ہارون الرشید محمد الامین او مامون الرشید. ہارون بادشاہ پا بغداد کے من دو زامنی مامون و امین دو تے خطرہ لگے قربان مدینہ منورہ کے گرموں پرزو کی گرمی نو گرمو پرازو کی بغداد ترازه بغداد دجلی پغاڑا یخت نو دلتا وزمان زامنو تموعتا خی یہ در فاسر آئی
من دور دول کلوی اما بعد فإن العلم يزار ولا يزور علم لا خلق راضی علم چا پسینه شي اولیگا زامن مچه سنگا نور طالبان مواشان بناست محضی نبوی کے بے درس کاؤ پر ریاض الجنت کی سند آگئی تو اسطوانت السریر ہوئی کنار گور ہے لغدے کہ سید الکائنات با اعتکاف کو عمر سے بے اعتکاف کو امام مالک سے بدر ما چه حج روزینوی نو علتا بناستم خواہ شریف بمیالا نو ریاض الجنت کے سند اسطوانت السریر نیمه دن پا پنجرہ مبارک کی دو نیمه بان دا حضور پاک سرطا مقامت دا آخر روزو کی بدرس روزانا نو چه دیر علماء با جمشن بے بدرس تا ہوت کور و غیبان بے جماعت جوڑو زمانہ کیوں ساقا مسجد نبوی توسی کی طول ختم شوی جماعت تمو مسجد مالک ابن انس او دا عبداللہ ابن مسعود کور مناقی طرف تا یعنی جانب مغربی دا مسجد نبوی دا سی امام ائمو کی چی جامع دا نقل و دا عقل دا سلور خصول دی متفقن علیہ کنا کتاب سنت اجماع قیاس و دا دو اصول نور ملی تعامل دا اہل مدینہ دا دے حجت گڑی یہ پا مدینہ کی چی اوکار کی نو دا خود صحابہ و اولاد و دا زمانہ کی نو دا حضور نو پتواتر نقل دی نو دیر احادیث احاد و بانے عمل ندکری دا دی وجنا چه تعامل دا اہل مدینی بداغی خلاف و دی تعامل اکبر حجت انگنی امام بخاریم تعامل وی خویو قید ورسر دیاتی وی تعامل دا حرمین دوارو فی دوارو حرمینو کی چوسیز معمول بهی دا حجت وما اجمع علیه الحرمان رسول اللہ راشی پر بیم جلد دا دلہ و پواس کے امام بخاری پر شان دا اہل مدینہ و عمل دا زمانے کا حسنا تعامل دا عمل دا اہل مدینہ دا دی حجت قوی گر تقریباً اویا حادث پا موتا کی دا سیر چی دا پی عمل نہ کرے اور روایت کرے دکا لم نجد علیہ عمل اہل بلدنا او کلوی و علیہ العمل بی بلدنا دا مدینی دا اخلق صحابہ و اولاد دے ندوی کی چه عمل لا روانی خود حضور مبارک جنبی سارا دا حجرت نا تر وفاتا پوری دوی ارسلی دلی دی دا نکہ یو عملی کری اتفاقا میں کری اما چر تراوی بلیتا رسولی فعام معمول بیہی دا چکم پا مدینہ کی زیادی اصل بل عمل بالمصالح المرسلہ رہے حکم تبور علتو تیوسیس بنا دا یو حکم کلا پا یو علت کلا غیلت معتبری اتفاقا لیکن شراب دا سو وجنا بند دا سکر دا وجنا نکو غیر منسوسی غم حرام دی لکا چرس حضور زمانہ کنو پودر ہر غشی چنا شکی سڑے علت معتبر دے چی آغا سکر دے نو دیتا ہے مصالح معتبر ہوئی مصلحت حکمت نکم شید وجنا چی خمر حرام دی آغا سکر دی دا سکر علت معتبر پہ اتفاق دا علماء دیکھا حدیث کی مرادی کوکا کل مسکر حرام اما اسکر کثیرو فقلیلہو حرام دے مصلحت ملغات دے چیزوں کی نمعتبر ہے لیکن زنا خو نه ده کنه ته د زنا د یاري د وجنه اختلاط د سړو په یو خار کې بند کې چې سړی دی جدا اوسېږي او خو دی جدا اوسېږي یو بل کلو ته دی نسی دا شریعت نه معتبر کړه یا پچا دا علت شکر دی خو انګور کرل په بند کې چې کې دیشي سوکتی شراب جوړ کې شریعت دغه مصلحت معتبر نه دی ویلې دے ملغات تے نو دیتا مصالح ملغات ہوئی درے مانا دے چی شریعت تے ساکت تے نے معتبر کرے دے نے لغوہ کرے دے نو دغیتا مصالح مرسلوی مرسلمانا مطلق دا عام علماء پا دے عمل کی خنمی نکے لیکن دا خفق قانون دا چی پا دے طرح بزے دا سکول پکار دے نو شریعت نے لغوہ کئی نے معتبر کئی نو دا درې واړه فقها مصالح مرسلو باندې احکام نه وای او دې په وای
نو دو سیزونه د په اصول فقه کې زیاتې کړې دي، کتاب، سنت، اجماع، قیاس. نو یو تعامل د اهل مدینه یو عمل بالمصالح المرسله، یعنی مصالح مرسله دی حجت ګڼي. ملغات ټول نه وي، معتبر ټول وي، مرسل کې دی قائل دی دا نور نه وي قائل. منګه قائل وي خو مونږ د تعبیر په استحسان سره کوو. استحسان دی ته وي چې ترک د قیاس جلی ده او بل قیاس خفي ده وایي. نو د استحسان چې فقهنا فروغ کړي دا عمل بالمصالح المرسله. مصلحت ملغات مثال درته بلقیم چې بریلیان وای چې د بانګ نه پس خو درود شریف راغلی دی، ځکه مسلم شریف کې حدیث دی چې بانګ مورې د یو ځل په ما درود وایي بیا دعا د وسیله وکړي. نو که سړی دا مصلحت ګڼي دا وایي دا بدعتیان چې موږ به د بانګ نه پس په درود په زور وایو چې خلقو ته رعایت کو. نو خبره خو مصلحت خدا دی درود شریف خدا چونکه حضور نه دی کړی، صحابه نه دی کړی، هغه مصلحت چې هغه نه معتبر کړی دی ولې معتبر ضرورت خدا زمانه زیات. نو درود شریف ورته په واعظ کې وخایا چې باندې نه پس یو ځل درود شریف په دعا د وس به خو دعا د وسیلې په زور وایي چې خلقو ته آیات دغه ته بدعت وایي. نو دې ته مثلا تا ته وړي وې دا خبره خو ده کولې ده جوش دې صحیح دی، ولې دا بدعتيان چې بدعت کوي نو د زد د وجه نه کوي، د محبت د شریعت د وجه نه کوي. شیخانی صوفیانی ځکه بدعت دی رواني پیران شیخان صوفیان او جذبه خولي جوشي خيخ هوشي قواعد د شریعت ته نه ګور هغه نه غلو فی الدین جوړ شي. جوشي سي د دې وجه یو خبره یاد لاله کله امی سړی ته چیز پته نه لګیا غلب خدای په بدعت ثواب ورکړي او مولا به پینسی لکه هغه نه پیږي او عیدن نه ده او مولا به پینسی ستام ولدا سکار. نو امام مالک رحمه الله د لوی شخصیت خان هر پسې هشام بن عروه هشام د دوست اعظم دی روایات انت ذکر دی. امام مالک سے دا شخصیت کی جو استادان هم ته روایات ذکر دی. عروه تابع دی حضرت عائشہ صدیقہ خلیل بالاخر عائشہ رضی الله عائشہ ام المؤمنین او چې مامور پلا لیدلی ز په خبرت پېښې منو د اسلام په حالت کې مې لیدل. د شپږو کال عمر کې کوي دنه شو او د 9 کال عمر کې واده شو. د هجرت د مخ کې کوي دنه شو. د حضور مبارک مخ کې نه بي خدیجه الکبرى ما په یو لسم کال د نبوت وفات شو. بیا ابو طالب وفات شو. بیا د معراج واقعا نو چې وفات ماشومان پاتې د حضور مبارک نو چاچی ورته وای ام الفضل د عباس سے بیبي مسلمان لا خاون دی مسلمان نو لا دی قربان ته حکم شي ماشومان دی کور دی نو واده در لکاو وی دی راخل وی جنې د لوکو کونډه وی جنې سو کیا دی استاد دوست لور عائشہ صدیقہ او کونډه سو کیا دی سودا بنت زمان یو سردار لو وی دوړو ته پیغام ورولېږي نو من فضل الله سعودی ته چې وی هغه زمان په سر چشم قبول عائشہ مور ته وی دا خوړه وی زما لا خاون ته وی ابو بکر صدیق چې هغه ته وی حضور مبارک سره ډیر محبت او درواله جنو یا زما ورور دي نو چې هغه لکیږي کنه زه ته په خپل تاسو کوم وی قربان ته زما ورور زما لور پتا کیږي وی او ته زما په دین کې نو وی خما تعالی برک نو سعودی وعده کړه ځکه چې مشرم وا او کور کې سوکنو نو هجرت کې ور سره صرف سودا بیبي وا چراته او عائشہ مور پلان سره راغله نو سودا بیبي اوله بیبي چې حضور ولا کور جوړ ک په مدینه منوره شپږ میاشتو کې دنه د مسجد نبوي جوړ شوی او لومبه کوټه او کور به سعودي بیبي لا جوړ به رستو عائشہ کړه په بهم کا د نور بیبيانه رستو کړه نو عائشہ 200 او لس حدیث د دینه نقل
بدرت وسولس د حضور پاک نه نقل دی چې نصف علم د شریعت د دین زده کړه په ټولو بیبیانو زنانو کې د ټولو نه افضل ټولو نه عاقل د ټولو نه هوښیار او د ټولو نه زیاته سنجیده حضور مبارک ته ډیره ګرانه وه ځکه چې ډیره زیاته هوښیاره دا په بخاري کې راشي عمرو بن العاص حضور پاک نه تپوس کې قربان ستا څو وخت وی عائشه وی پر سړو کې لمه تپوس کومې پلار نو بیا دې څو وخت وی عمر امام دا یې غږ نه کو دغه یو په جهاد کې یو امیر کونو ما ځل کې وی چې کني دا ورته ډیر زیات ګرانه او کني د جهاد کو بنا په مصلحت نه او د دې قصې بدل راشي بخاري سره عائشه ډیر لوی علم خاوند اتلس کاله یعنی نه کاله به صحبت کړي د حضور پاک سره جون دې تیر کړي او به چې هغه وفات کېدل د دې اتلس کاله عمر اتلس کاله زموږ وطن کې لا واده شینی دختر خود بوت وایله خبره د سړو په شامل سنجیده خبره د کټفه او د سمسه او د خلفه په جنگ کې دا نه د حساب چرته نه لکه د خود تعویل معاویل دا خبره نه کوم آیتونو کې بحث په مسائلو کې بحث دومره ګران شیرونه دیتا یاد دي او دا سبوره حدیث دا مزرع یو لس خزی دی په یو مجلس کې دا یمن او د خاوندانو علی ویلی دی په یو ځل پناشنا الفاظو کې دیتا ټول په یو ځل یاد دي او به نبی کریم ته ویلی نو نصف علم د شریعت د دین نه خمار ته پرون د کتاب نوم واغشتو بدر الدین زرکشی کتاب لیکل دی عین الاصابه فی مستدرکته عائشة علی الصحابه هغه مسائل چې عائشه صحابه ته خودلې دي یا ور سره په بحث کړ نو شرط صحابه کرامو کې په یو مسله کې اختلاف راغی نو دې ته به رجوع کوړه بار بوراو نو تاسو نه به کول صحابه او تابعینهم من وراء حجاب وإذا سألتموهن فاسألوهن من وراء حجاب سین تمام ورل خدا بکوټه کې ناس او پرده وزورم نو عائشہ وای چې حارث ابن هشام دا د ابو جهل ورور دی او فتح د مکه کې اسلام راوړل ابو جهل نوم دی عمرو ابن هشام او د نوم دی حارث ابن هشام نو حارث دا بهم محسوس الفاظ د حدیث تر رسید حارث ابن هشام یو ځل د حضور پاک نه تپوس کوي یا رسول الله نو شاید چې عائشه د حارث نه اوریدلو یا چې حارث تپوس کو نو عائشه اوریدلو د عائشه په کمره کې کړکۍ لګېدې و جمعات پرده په پکې روان نو حضور پاک په پردې نه جمعات تکاته ا کړکۍ اوسمشتا خو پنجره کې کړکۍ شکل خونه او پنجره کې دروازه راوسته ای باندې لیکلي دي باب حجرت عائشه رضی الله عنها ریاض الجنت طرف ته هم مخکې سرګند او څه ورته د قران شریفونو الماری خري او باغی لیکلي امر ببناء هذه المقصوره الشريفه الملك الاشرف القاتباي عام 888 دا پنجره مبارکه ملک اشرف قاتباي په حکم جوړه شوی دا 508 هجری کې د باب حجرت عائشه سره لیکلي نو کله دې تخیال کړه نو یوزل حارث ابن هشام د حضور نه تپوس کوي کیف یاتیک الوحی قربان تعالی وحی څنګه راځي وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور مبارک ورته فرمایي احیانا یاتینی مثل سلسله دا احیانا ظرف مقدم له یاتینی لپاره یعنی یاتینی احیانا کله راځي مالا په پشان د سلسله د جرس سلسله आवाज متدارک صوت متدارک متلاحق توي لکه پکانو سړی زنجیر راکاږي یا یو ګنګرو आवाज کوي پر لا پاسک یا یو جرس आवाज کوي نو سلسله الصوت المتدارك المتلاحق شرنګا لکه د پویول استاد لپاره لکه دا ټیم غړې چې کنه غاړیا لیا دا ټیم کیس आवाज شروع کی نو دا صوت متدارک متلاحق تسلسله وي سلسله یو سلسله دحرج یو دحرجتا مصدر د باب دربای مجردونه الجرس جرس اګورو ته وای چې
سارو په غاړه کې اچي خلک نا شرنګار کوي چې دا څه خوځینو هغه आवाज یا کله وای کسلسلتن علی صفوان لکه زنجیر چې په مینو کانو سوکرا کاږي نو आवाज کوي مال د خشانت راځي یعنی په دغه आवाज کې आवाज دا आवाज د څه شي ده نو څو کوئی دا आवाज به د ملائکو دراتلو پشرق براتلې پشرق فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا دا د ملائکو دراتلو आवाज سو کوئی دا د ملائکو د وزر او आवाज صوت الاجنحه سو کوئی دا په مخکنه आवाज شو د توجه د پاره لکه ټلیفون کې مخ کې رنګ وشي توجه پیدا کوي نو دا حواس به متوجه کول له حضور مبارک نو دا به आवाज راغی مخ کې د وحینا شاه ولی الله سیبی دا کنایه د تعطل حواسنا حواس د حضور معطل شو کته څو وګونو کې کوته منډه کنه نو یو आवाज باورله اوس پکې منډه شي یو आवाज برازم وګونو نو دا आवाज او د تعطل حواسو سره وګونو کې چې کوته منډه یو شان په مازغو کې اوري یا چې د شپې د شي आवाज وګونو کې دا عام علماء محدثین کرام وایي چې دا आवाज د خدای پاکو برای راس د خدای خبره به محدثین کرام صوت د باری تعالی معنی بلا کیف و بلا تشبیه او متکلمین صوت نه انکار امام بخاری دا صوت قائل دی اور استو په باب کې په دیم جلد دا کلام په موضوع نو دبا برای راس د خدای خبره اورې دې کې مواسطه د ملائکو نو نو دا आवाज د خدای نه تعبیر دې کوي په سلسله الجرس سره زمان د محدثین مسلک دی الحمدلله دا به صوت د باری تعالی متکلمین وایي زلیخه کې شنیدانگاه آواز نه با شنیدانگاه کلام نه با آواز معانی در معانی راز باراز زلیخه شریف مبینه دا آواز د باری تعالی دبا برا دی کې بدخل د ملائکونو ان دا به وحی بلا واسطه وهو شده علی دا قسم نوع د وحی بما سخت وا فيفصم عني ينقطع عني دا وحي ببندشا يا فيفصم عني يقطع عني يا فيفصم عني ينقطع يفصم صيغه مضارع د باب فعل يفصم د فصم مجهوله او يفصم لما د باب د فصم فيفصم عني ينقطع عني بس بشو دا وحي او بدر دا وحي ختم بشو وقد وعيت عنه ما قال او ما بیات کړیو د دنا د आवाज نه چې سبا غویلی چې وحی به بندیده ما بار څه یاد کړو وحی حفظ سره د فهم ته واحيانا يتمثل الملك رجلا او کله بظاهر شما ته ملائکه د انسان په شکل کې يتمثل يظهر ويتكون الملك في صورة رجل ما تبظاهر شو ملائکه په شکل د سړي کې دا اکثر به د دحیه ابن خلیفه کلبی په شکل کې وا احسن وجها په صحابه کرام واجمل صورت اشته صحابي مبارک دا نصام او حضور جو بادشاہ د سم اکثر خطونه لیکلي د په واسطه به لیکل دحیه ابن خلیفه کلبی دومره خشته او روم خشته خلق چې دی بلا خود ورته ولاړ دومره خشته او درن نو ملائکه په شکل د سړي کې راغله اسړې د ابن خلیفه کلبی څنګه راځه څنګه مته سره جوړ شو د نه نیو خبر د خپل خېټه نه نیو خبر بیګا ملګانو ټیپرو مولې خورلې خېټه کې مسمره تبدیلی راغله مینه پکې جوړ شو لاړې پکې جوړ شي بارو دسماتي جوړ شي بلغم جوړ شي صفرا جوړ شي ان دې تبدیل له حقیقت نه خبر خېټه کې ماشين نه نو سړي خپل ځان نه چې اقرب د اشیاء او د حضرت خېټه دا غیر نه خبر ده ملائکه په خبرو کې بس خبر
ये फलसफी को मुनकिर हन्नानास अस हवा से अंबिया बेगानास फलसफी गोयब दिमाखूलात दू अक्ल अस दहलेज में मानत बिरो सिंगमत जोड़ शद खदे ताकत च मलाइकी ले वर कड़ी दे पेरियान लो शैतान ने मर करे और मुख्तलिफ सिरों की सरगंदी फयुकल्लिमुनी सरगंद बशुमाता मलाइका पर शिकल दे इंसान के नो मा यकूल जिसे बेरातवे माँ बावरेदल अगब लगिया माँ बयादून आयशी भी खुरुश तो हिजरत करे न हुजूर पर निकाह के होना दाखपल खानदान सब रस्त मोर सा रूमो सा न दे वादा किस्म राश मदीना की में चिरालम तबे उन्हीं वाला और लाकड़ा काकड़ा नाम आंदरा खतो सरे ला का अबे लिक्सर में खुश हो बेद खुश हो पसाल में जांगल या और अगर आता मोर वही राशा पमन डालम पहबत मखला सुने रहा मुजल और लाश नहीं उन्हें उन्हें जारो खबर नहीं मुझे दास चल गई सांसार और खजीदम और रीते विदा अमानत वाले नावीर वाला सर वाल को जामेर वाला बदल के समस्तर के वाला उखले और देखे हुजूर पाक कराने दस्ताख वक्त न दुहान साफ वक्त के नबी करीम मर गए दरवाजे ना पर हिसाब किताब बड़ो खबर ना हो हिजरत दुरुस्त करे हाँ पहले मोर सर अबू बकर सिद्दीक हुजूर पाक सरत हुजूर देर खानदान दोस्त तले सौदा भी दुरुस्त तले अली से दिबो तले फातिमा भी दा वर्ते वाले कड़ू जमाला खानदान नौनसा नुई फाई मा यकूल नुदे मलक चे बरात सवे मा बावरेदल आयशा बीबी दा खुद हारिस खबरा वच द हुजूर पाक ने तपोस करो हुजर तखपल च शदीद किस्सा कोमा और दा गोया तस्दीक कई दड़ुंबी बयान कि हुजूर मुबारक कोई पमा बदा गड़ुंबे किस्म देर सख्तो قالت عائشة عائشة ولقد رأيته ما بخبل استرق حضور لدل ينزل عليه الوحي في وحي بنازل في اليوم شديد البرد فسخت يخنيك باغرات كي سخت بو يخني ويفسم عنه وحي بتدرد ينقطع عنه بس بشعو بدرد وإن جبينه لا يتفسد ورقا او دا تندي مبارك نبي دارونت للد اخكو تفسد پتیس دل فصل کا رک چی سبیموی دا وینی کنا وینا پا دار تی دا تندی مبارک نبی لکا دا دار پشان اخکتلا تندی خو سخت جز دے نوچی دا دین خولیزی خودیر زور با وین جبینہو تندی دا پیشانی لا يتفسدو تیز بات اطلاع یسیل بسرعت وشدہ خمس والے تمیز کلا دا فاعل نہیں کلا دا مفعول یعنی يتفسد عرقه من الجبين خلبت لا دا تندین پڑیر تیز رفتار اور دریم خبر دا سوالات و جواب